السلام علیکم نن زتا ستا په دې اشارو باندې یو ویډیو جوړوم چې دا اشاره چې کله موټر سایکل سٹارټ کی نو بیا بند شي بیا نه چری نو په دې باره کې دا ویډیو جوړو چې ردا وسنګ ټیکو نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او په دې باندې تاسو پوه شئ چې په دې کې څه مسله ده چې دا اشاره کله موټر سایکل سٹارټ شي نو بیا دا بند شي بیا نه چری چې کله موټر سایکل بند دی نو دا نه بیا پړکې کی خبر آبل دا روسته هم پړکې کی دا بریک پتہ کی دائیں او دا سیٹ لان دی جی دا دم پڑکی دا ٹینکی دا لان دی دم پڑکی دا چکلا موٹر سائیکل سٹارٹ شین بیا دا نس بیا نہ پڑکی اس تا موٹر سائیکل سٹارٹ کا موٹر سائیکل سنگ سٹارٹ شین دا بیا نہ پڑکی یہ مکمل بند شی دا اس اغه مخکی چې دا اغه لگ لگ پڑکی هو اغه صحیح هم نہ پڑکی او دا روسے مکمل نہ پڑکی دی نوز د دې مکمل طریقې هم تاسو ته په دې ویډیو کې وښایو په ویډیو بس سکیپ کوئ نه چې ویډیو مکمل وګورئ چې ټول وی پوه شئ بیا دا په کمنټ کې نه وایي دا خو نه کیږي او دا څنګه کیږي نه ځان ته مکمل پوه کړئ او ویډیو تر اخره پورې وګورئ دا ته موټر سایکل بند کړ سوچ آن کا نه چې موټر سایکل بند شي سوچ آن شي نو بیا پړکی یو چې کله موټر سایکل سٹارټ شي دا بیا نه پړکی او پیرو ته بیا چیک کا سیکل سٹارٹ سینہ پہ نہ پڑکے گی بالکل سلیٹر اور کا اس بیا سوچ بند کا اور اس سوچ آن کا ہاں اس راضی تھا تم ددی طریقہ خیر جدا سم مسئلہ رہا جدا سٹارٹنگ سارا نہ پڑکے گی اور چکلا بنچی اور سوچ آن کے بیا پڑکے گی ہاں اس شروع کا دے دا دا پلگ کوئل چکم دے اگنیشن کوئل دا په دې خپل کویل کې کار نه کوي کې دا اشاره چې کمی دي دا چې کله موټر سایکل سٹارټ شي نو دا بیا نه پړکی نو دې ته مونږ دا 1.5 دا اګنیشن کویل بل ور ولګاو دا کویل لینا نو اوس دا ته ور ولګاو دې کې سٹارټ کا اوس په دې کې پته ولګي چا یې څومره کار کوي دا 1.5 کویل اګنیشن کویل په دې کې موټر سایکل سٹارټ کا دا وسینا موټر سایکل هم سٹارټ دی سٹارټ دی سیټ اور کم دا وسینا پرتی کې خبر اوبل سیټ اور کم دا موس پرتی کې دای نه اور پیک سیټ اور کم مسئلہ دار چی دا چکم دا باڑے دا ارتے نو دې سره چې کله ولګې نو بیا اشاره نور هم تیز شي برابر شي دا وسو دا تار کم دی دا لیټ نه کم دی مته دا غره غلې دی دا شین ار ته په موږ ولا دلته کې دا باړې نه ار پر کو دا تار ولګې و باړې سره و سکور چې دا کله نه لګې دلې نو دا اشاره کې صحیح پړکې کې نه چې کله وسو دا تار ولګې وسینا دې کې دا سره اشاره وسو لګې دا سره شین وس پړکې کله چې دا باړې ار ته دوی شین بیا نه پړکې دا وګوره اس ولا کو واپس ولا کو تا جو دا باڑے نہ بہت سارا خماخا یو ارت ور کوئی چے دے کم کرنڈ چا پورا کرن اترا سی نو پیادہ دا پڑکی کی خبر اوپر پڑا سی دا قطار ولا کو او بس دا دی مکمل طریقہ شلا بس اس موٹر سائیکل سٹارٹ ٹیک سیلیٹر ور کا اس مکمل پیٹ شو سیٹ میں ڈار سا ٹینکے پہ پیٹ شو تا ایکسیلیٹر ورک اوسو ورک ایکسیلیٹر ورک
دلته دا واکه ماته دا وته دي.